د لوی خدای په نامه په سلامونه مو هر کلی کوم ساس پام را روان دي مال خبرونه ته خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سر چکی ولسمشر د هلمند ستونزه حل کوي مفسد چارواکو امنیتي مسؤلین سره حساب کوي قاضیان به خپلې پرېکړې بدلې نه کړي اجرا ریاست یې د طالبانو له بریدونو خوندي کوي او هلته د کارکوونکو قاضیان سرنوالانو امنیت بهتره سي د لوی پکتیا ښځو پلونه وغوړول د جګړې له ښکېلو خواوو سوله ورباند غواړي یو بل ته د شک په سترګه ګوري شنونکي د چین او امریکا ترمنځ د خبرو اترو غوښتنه کوي او دا هم بشپړ خبرونه ویان سرور خیری افغان ولسمشر هغو کسانو ته په غوسه دی چې له دندو یې ناوړه ګټه پورته کړې محمد اشرف غنی په هلمند کې دغه شمېر کسانو ته ګوتڅنډنه وکړه چې څارنوالۍ ته به یې معرفي کړي ولسمشر هلمند کندهار او یو شمېر نورو ولایتونو مشرانو سره یو ځل بیا ژمنه تازه کړه چې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې به موجوده ستونزې ورحل کړي افغان ولسمشر په هلمند کې د شورا پوځي اډې ته په داسې حال کې سفر وکړ چې د دې ولایت پر 70% خاوره طالبان واکمن دي که څه هم تل ویل کېده چې په هلمند کې د امنیتي ځواکونو تشکیل یوازې د کاغذ پر مخ دی خو ولسمشر هم نن دا ومنله چې دلته پولیس نه لري خو وایي پر جوړېدو یې جدي کار کوي ولسمشر محمد اشرف غنی ژمنه وکړه هغه ملکي او نظامي چارواکي به هم څارنوالۍ ته ور وپېژني چې په فساد ککړ او یا یې هم په دنده کې نغېړې کړې وي ولسمشر غنی ته د هلمند قومي مشرانو د پخواني امنیه قومندان عبدالرحمن سره جنگ د فساد او بې عدالتیو په وړاندې شکایت وکړ خو ولسمشر هم د کورنیو چارو د وزارت امنیتي مرستیال ته دنده وسپارله چې په اړه یې جدي پلټنه وکړي او څارنوالۍ ته هم ور وپېژني په ورته وخت کې هلمند والی وایي په هلمند کې د فساد د مځکو د غصب په ادارو کې د مرکز غیر قانوني مقررې هغه څه دي چې په خبره یې د کارونو مخه یې ورډب کړې ده بعضې داسې چارواکي چې په فساد ککړ دي د هلمند د څارنوالۍ څخه یې روسیې مرکز ته تبدیلي کړي چې ښه مثال یې د لښکرګاه پخوانی ښاروال ده که د دې خلکو سره په مرکز کې جدي چلند ونه شي او عدالت پرې پلی نه شي نو دا د حکومتدارۍ په برخه کې په اصلاحاتو باندې بد اغېز کوي که څه هم د هلمند روانو ناامنیو د کابو کېدو په مخه د اجرایه رئیس تر څنګ ډېر نور لوړ پوړي ملکي او نظامي چارواکي راغلي خو پایله یې نه ده ورکړې چې په لومړي ځل ولسمشر هم اړ سو د هلمند حالات له نږدې وګوري او یوه دایمي د حل لاره ورته ولټوي دا چې د ولسمشر سفر به مثبته پایله ولري که نه وروسته به په ډاګه سي سردار محمد سروري شمشاد راډیو تلویزیون هلمند د طالبانو بریدونه او ګواښونه به عدلي او قضایي ادارو پریکړې ونه ننګوي اجرایه ریاست وایي د قاضیانو او څارنوالانو د امنیت ساتنې په موخه یې امنیتي ادارو ته جدي لارښوونه کړې شنونکي وایي حکومت د ځینو پریکړو عواقب نه سنجوي نو ځکه له ننګونو سره مخ دی د افغانستان په عدلي او قضایي ارګانونو د وسلوالو بریدونه کومه نوې خبره نه ده خو تر هغې وروسته چې افغان حکومت شپږ تنه طالبان اعدام کړل پر دغو ادارو بریدونه تر پخوا ډیر شول حکومت وایي د ټولو افغانانو امنیت ساتنه یې مسؤلیت دی خو د قاضیانو او څارنوالانو ژوند ته به ځانګړې پاملرنه وکړي زموږ د عدلي او قضایي ارګانونو د امنیت ساتنه د امنیتي ځواکونو په کارونو کې لومړیتوب لري په دې اړه د حکومت رهبري امنیتي قواو ته واضحې لارښوونې کړي دي چې پر اساس به د محاکم و سرنوالیو
او هلته د کارکونکو د قاضیانو څارنوالانو امنیت بهتره سي. فیصل وای حکومت به د قانون له مخې پر هغوی د قضایي ادارو پریکړې عملي کړي چې مجرمین وپیژندل شي. دی وایي د طالبانو بریدونه به د قضایي ادارو په چارو هیڅ اغیز ونه کړي. د خلکو له غوښتنې او د حکومت له تعهد سره سم به د عدالت لپاره کار کیږي. موږ عدالت تطبیقوو، په دې برخه کې ژمنتیا لرو او دغه ډول بریدونه زموږ دغه بهیر له هیڅ راز خنډ سره نه مخ کوي. شنونکي بیا حکومت د خلکو د امنیت تامین په برخه کې پاتې بولي او زیاتوي چې آن کابل ښاریان د خوندي امنیت احساس نه کوي. دوی وروستیو اعدامونو ته په اشاره وایي چې حکومت په طالبانو کې د غچ اخیستنې هوډ پیاوړی کړ. له بده مرغه زموږ حکومت چې هر اقدام کوي د هغه عواقب نه سنجوي. مخکې له دې چې د طالبانو ځینو طالب بندیانو د ولسمشر د هغوی د اعدام حکم لاسلیک کړي، په دې اړه همدا اندېښنې موجوده وي چې کېدای شي دا د انتقام څپې لا پسې توندې کړي. همدا و چې وسلوالو د دغه عمل په غبرګون کې د حکومت پر ګڼو دولتي تاسیساتو حتی اسیر پولیس یې په اعدام کړل. په ورته وخت د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي نیکولاس هایسم په یو بیان کې پر حکومت غږ کړی چې د عدلي او قضایي ادارو د چارواکو او د هغو ملکیانو امنیت خوندي کړي چې د خپلو چارو او ستونزو د حل لپاره دې ادارو ته مراجعه کوي. دی وایي یوناما ته د روان کال له پیله پر قاضیانو، څارنوالانو او د عدلي قضایي ادارو پر نورو کارکوونکو د حملو 13 قضیې رسیدلي دي. په کابل کې د ګڼو هیوادونو سفیرانو له لوري د نظارت او همغږۍ غونډه جوړه سوه. افغان چارواکي وایي د مرسته کوونکو هیوادونو د همغږۍ دې ناسته کې د پوځ تجهیز تر څنګ د وارسا غونډې د چمتووالي په اړه هم خبرې وکړې. دفاع وزارت وایي که نړیوال د دوی د تجهیز ژمنې عملي کړي، د وسلوالو پر ضد مبارزې کې به یې بریالیتوب یقیني سي. د وارسا او بروکسل راتلونکو غونډو لپاره سره له اوسه په کور دننه د چمتووالي هڅې پیل شوي دي. نن هم د دغو غونډو چمتووالي لپاره د نظارت او همغږۍ بورډ دوهمه ناسته ترسره شوه چې د ګڼو مرسته کوونکو هیوادونو سفیرانو پکې ګډون کړی و. افغان چارواکي وایي د نظارت او همغږۍ بورډ په دغه ناسته کې د وارسا راتلونکې غونډې د چمتووالي تر څنګ د افغان پوځ په تجهیز هم خبرې وشوې. کشورهایی که با افغانستان کمک میکنن، خصوصا با قوت های دفاعی و امنیتی کشور، امروز جلسه ای است که هماهنگ کننده کمک های کشور های است که به ما کمک میکنن. از نگاه از این که به ما قوت های دفاعی و امنیتی کشور تمویل میکنن، از یک اهمیت بسیار بالا برخوردار است. دفاع وزارت وایي د هیواد په ټولو سیمو کې وسلوالو ته ماتې ورکړې، خو د پوره له منځه وړلو یوازینی شرط یې د افغان پوځ تجهیز په برخه کې د نړیوالو ژمنو عملي کېدل په ګوته کړل. ما متحد به ایستیم که حتما این مبارزه را موافقانه به پیش میبریم و در افغانستان توریسم شکست میخوره. شرط ای که ممالکی که مو وعده کردن با ما تعهد کردن، اونا زیاتر به ما کمک کنن. امسال در تمام جبهه دشمن شکست خورده شد. افغان چارواکی په هیواد کې روانه جګړه د ټولو په زیان بولي او په دې برخه کې له افغان پوځ سره د نړیوالو په مرستو ټینګار کوي. دا د نظارت او همغږۍ بورډ دوهمه ناسته وه چې د ګڼو هیوادونو سفیرانو له لورې په کابل کې ترسره شوه او د ورځې تر ناوخته یې دوام درلود. حق او عدالت ګوند وسلوالو وغوښتل چې د روژې میاشتې لپاره اوربند وکړي. دغه ګوند د افغان جګړې یوازنۍ حل لار خبرې وبللې. یاد ګوند په حکومت هم نیوکې وکړې چې په بېلابېلو برخو کې پرتې ستونزې نه دي هوارې کړې. حق او عدالت ګوند له اوږده ځنډ وروسته نوی مشرتابه وټاکه او په لومړۍ غونډه کې پر حکومت نیوکې او طالبان ته وړاندیزونه درلودل. د یاد ګوند نوی مشر محب ګل څمکني پر حکومت له نیوکو وړاندې له طالبانو وغوښتل چې جګړه ودروي. په جګړه کې د ټولو اخته شوو ټولو خواوو څخه هیله کوم چې د روزې مبارکې میاشتې په مناسبت له جګړې لاس واخلي او اوربند هیله ورڅخه. څمکني په دولت کې هم یو لړ ستونزو ته اشاره درلوده. اداري فساد، نشي توکي او د نامنویو ډېردل هغه موارد وه چې دغه ګوند غبرګون یې راپورته کړی و. د ګوند نوي مشر په پورتنیو مواردو کې د حکومت پر جدیت ټینګار وکړ. اول حکومت کې بسیاری چلشای در مقابل شما حکومت است. اول فساد اداری است، دوم مواد مخدر است، سوم تروریسم است که راه های تمویلشان است که باید واره از بین برد،
و یک دیپلوماسی کبی میخواهی افغانستان که با اینا رسیدگی شود. تیره ورځ د افغانستان نیو ملي جبهې اپوزیسیون هم د هیواد امنیتي حالت د اندېښنې وړ بللی او له وخته یې وړاندې د ولسمشري ټاکنو غوښتنه یې درلوده. د لوی پکتیا ښځو پلونه وغوړول او د جګړې لشکي لوغاړو یې د سولې او اوربان غوښتنه وکړه. دوی روژه د عبادت او ورورولۍ میاشت بولي او وایي چې د اسلام په لارښوونه عمل وسي. د لوی پکتیا دغه اوسیدونکي د حکومت او حزب اسلامي ترمنځ وروستۍ هوکړه ستایي او له ګلبدین حکمتیار غواړي چې په خپل راتګ سره د خلکو انتظار پای ته ورسوي. د پکتیا، پکتیکا، خوست او لوګر دغه ښځې د خپلو پلونو په غوړولو سره د روژې په میاشت کې د جګړې له ښکېلو غاړو د اوربند غوښتنه کوي. دوی وایي روژه د عبادتونو میاشت ده او د وینو تویول باید پکې ودرول شي. دغه ښځې ډاډه دي که حکومت او طالبان د روژې میاشت کې اوربند وکړي نو د تلپاتې سولې راتګ ته به لار هواره شي. په جنګ کې دنیا ته راغلي، په جنګ کې بېرته د دنیا نه ځي، نو دې په خاطر باندې د یوه مېلمانه په صفت باندې، د افغاني مېلمانه په صفت باندې د دې لپاره خپل پلو وغوړوم تر څو دوی واکمن سوله راولي او جنګ ورباسي. د روژې مبارک میاشت هم پیل شوه، راشي خپل کورونو ته دې راشي، خپل ولس سره دې یو ځای شي، نور دې دا جنګونه بې ځایه وژنې ودروي. دا لوی پکتیا دغه اوسیدونکي د افغان حکومت او حزب اسلامي ترمنځ د سولې وروستۍ هوکړه ستایي او له ګلبدین حکمتیار غواړي چې په خپل راتګ سره د خلکو انتظار پای ته ورسوي. یو حقیقي جنبه ولري، یعنی واقعیت وي، داسې نه سه یو دستوري کار وي، یو دسیسه وي. وایي پیامه که بر مردم افغانستان رسیده واقعیت بر از وا یک احساس خوشي بخشیده. خوش هستم که بخربه و یک سال همیت در تمام افغانستان ما انشاءالله پیروز و کامیاب کرده. په دغه غونډه کې د سولې پر ولایتي کمیټو له دې کبله نیوکه وشوه چې د څو کلونو په تیریدو سره یې فعالیتونه کمرنګه دي او خلکو یې ښکاره لاسته راوړنې نه دي لیدلې. خو د پکتیا د سولې ولایتي کمیټه وایي د امنیتي دلایلو له مخې ډېرې چارې پټې ترسره کوي. حکمت نیازی، شمشاد تلویزیون، پکتیا. هاخواته دینی عالمان او ولسی خلک په جګړې کې لشکیلو غاړو غوښتنه کوي چې د روژې په مبارکه میاشت کې د جګړې لاس واخلي او خلک پرېږدي چې د خدای پاک عبادت په ارامه وکړي. د دوی په باور ښه ده چې د روژې په میاشت کې د جګړې پر ځای د سولې په خبرو تمرکز وسي. روژه د کال د دولسو میاشتو له منځه هغه میاشت چې مسلمانان پکې عبادت کوي. د اسلام د سپېڅلي دین له مخې دغه میاشت کې باید هیڅ یو مسلمان بل مسلمان ته ازار ورنه کړي. د اسلام مبارک دین په سولې او یووالي ټینګار کوي، نو د روژې مبارکه میاشت هم د مسلمانانو لپاره د سولې زیری ورکوي. افغان ولس لا هم د هغو خلکو له شره نه دی خلاص چې د دوی وینې بهوي او ژوند یې اخلي. دیني عالمان د دولت له وسلوالو مخالفینو غواړي د روژې مبارکې میاشتې په خاطر دي خپل هیوادوال نه وژني. زه د دواړو درګیرځنې دا تقاضا کوم چې د دغسې مبارکې میاشتې نه په استفادې سره په واقعي بین الافغاني مذاکرات تکینی او د افغانستان مشکلات حل کړي. ولسی خلک چې جګړو ځپلي او اقتصاد ته سخت زیان اوښتی له جګړو ستومانه شوي دي او داسې کورنۍ به نه وي چې په جګړو کې خپل یو غړی یا خپلوان له لاسه نه وي ورکړی. او هغه کسان چې په دغه میاشت کې هم سرکشي کوي، د رب العالمین د حکمه ناغړي کوي، دا بیا ازلي بدبخته دي. دغې ازلي بدبختۍ نه باید مونږ ځان وساتو او د دغې میاشت کاملا احترام وساتو. هر اړخیزه تروریستي عمل نه باید مونږ ځان وساتو چې رب العالمین تر څو مونږ ته مغفرت او بخښنه نصیب کړي. بنان تقاضای ما همی هسته که نباید اینها کشتار بکنن، دیگر نباید انفجار بکنن، بس است همه قدر. واقعا زمین ماه مبارک رمضان صبر کنن، بخی همی گناه است که همی پیام همی انفجار یا همی کشتار. خو طالبان د دې غوښتنو خلاف وایي په روژه کې جګړه ثواب لري او دوی به د هر بل وخته په دې میاشت کې جګړه وکړي. طالب وایي ذبیح الله مجاهد وایي په جګړه کې به ولسي وګړو ژوند ته پام وشي خو په نورو بره هم ونه شي. جهاد عبادت دی، عبادت په روزه کې لا ډېر ثواب لري او لا ډېر ضروري سړی وکړي. موږ خو د ژوندګرو د هغو د مزدورانو په وړاندې باندې فرض جهاد په مخ ولو، نو فرض عمل کول په روزه کې ډېر اجر او ثواب لري. د دې نه څوک منع کېدل ممکن نه دي. اجرایه ریاست له وسلوالو غواړي د دې میاشتې د فضیلت لپاره د وسلوالې مبارزې لاس واخلي. د دې میاشتې د فیض او برکت له خاطره نور له خشونت څخه لاس واخلي او
افغان وژنه بس کړي او د افغانانو سره د یوې ښې راتلونکي لپاره په ګډه باندې کار وکړي. د دې کار لپاره د سولې د پروسې سره باید یو ځای سي، د سولې پیغام ته لبیک کوي او جنگ نور بس کړي. د روژې د مبارک میاشتې په رارسېدو سره له دې وړاندې د ملي شورا دواړو خونو هم غوښتنه کړې وه چې په دې مبارکه میاشت کې جګړه نه کیږي او طالبان دې د سولې هڅه وکړي. د شیرولی وردک جنازه د درلمان په سیمه کې د ملي شورا انګړ کې خاور ته وسپارل سوه. د نوموړي کورنۍ له حکومته غواړي چې قاتلین ونیسي او قانوني سزا ورکړي. انجینیر شیرولی وردک په ولسي جرګې کې د کابل د خلکو استازی و چې تېره ورځ یې د کور په دروازه کې د ځای پر ځای سوي بم د چاودنې له امله ووژل سو. په 15000 کلن تاریخ کې یا په 200 کلن تاریخ کې د پوهنتون په خبر دا غږ نور د تل لپاره غلی شو. په ولسي جرګه کې د کابل د خلکو استازی انجینر شیرولی وردک تېره ورځ د خپل کور په دروازه کې د ځای پر ځای شوي بم د چاودنې له امله ووژل شو. د نوموړي د جنازې په مراسمو کې د ملي شورا د غړو سربیره لوړ پوړو حکومتي چارواکو ګډون کړی و. جنازې لمونځ د ملي شورا په الحاقه کې ترسره شو او د ملي شورا د نوې ودانۍ په انګړ کې یې خاورو ته وسپارل شوه. ډاکټر محمد ولی وردک د خپل ورور انجینر شیرولی وردک د وژل کېدو کیسه کوي. کله چې د کور په خوروان شوله هغلته د اسلام او د دین د وطن دښمنانو وخت کړه بم ځاپه ځای کړی و. نو دای کور ته نتله و د خلکو څه کشمکش جوړ کړی و، دلته بم دی او څه شی مشکوک دی. په لحاظ د پولیسو د ساحه هم مسوده کړې وه. دای د کور نه بیرته راوتلی و چون دا یو ډېر شجاع او دلاور انسان و. نو غوښته چې دا شاید دی خپله وګوري، حتی چې پولیسو او خلکو غږ پرمانګ کړی و چې دې ته ما نږدې کېږه، خو د نو منلې او کله چې دای دو مخامخ کیږي د سندکچې ته چې وسندکچا د بارکو په کې د بم زبزه شوی وو چې د دروازې سره څنګ په څنګ بده ولا مونږ. نو کله چې غته نږدې کیږي او د دین او د اسلام او د وطن دښمن چیرته پټ ناشته چې ریموټ ورسره دی او غته زور ورکړی دی چې انجینر سامل زاب زای شهید شو او څو د موږ د کاکا زمن ورورنم هغه پکې زخمیان شول. محمد ولی وردک له حکومت پکلکه غوښتنه کوي چې د ورور قاتلین یې ونیسي او د قانون سره سمې مجازات کړي. د حکومت وحدت ملی نه یوګانه د موږ د غوښتنه ده چې موږ د ګران ورور شهید، د ولسي جرګې د وکیل شهید قاتلین زرته زره پیدا کړي او د قانون منګول ته وسپاري. د موږ یوازنه همدا غوښتنه ده. په همدې حال کې د ملي شورا غړي وای شیرولی وردک پر اسلامیت او افغانیت ولاړ او د هیواد ملي ګټو ته ژمن وکیل و. دوی د شیرولی وردک وژنه یو ستر ځای وبلله. شیرولی وردک یو بااحساسه او وطن دوسته ځوان و. هو همیشه پارلمان کې د ملي مسالو په خاطر باندې یو غوڅ او پریکړه یو تصمیم درلوده او په ټولو شورا کې له ټولو ملګرو سره له ټولو انسمپیانو سره ښې اړیکې درلودې. خدای ته، دین ته، وطن ته متحد او په خپلو افغانانو سره ډېر بې حده زیات مینهناک او ډېر وطن دوست سړی و. د ښو اخلاقو خاوند و او دایم یې د افغانستان ملي ګټې، ملي منافع د ځان دپاره او د خپلو شاوخوا دوستانو دپاره تعریف کړي و او په ملي منافعو باندې کلک ولاړ سړی و. انجینر شیرولی وردک د الحاج خواجه میر زوی په 1949 کال کې د میدان وردک ولایت په سید آباد ولسوالۍ کې نړۍ ته سترګې غړولې وې او لومړنۍ زده کړې هم په پلرني ټاټوبي او ثانوي او لوړې زده کړې بیا د کډوالۍ پر مهال په ګاونډي هیواد پاکستان کې ترسره کړې. شیرولی وردک په 1989 کال کې په ولسي جرګه کې د کابل د خلکو استازی وټاکل شو چې بالاخره په 1995 کال د غبرګولي په 14 نیټه د کور په دروازه کې د ځای پر ځای شوي بم د چاودنې له امله ووژل شو. نوموړی د دوو زامونو او څلور لوڼو پلار و. مدني فعالانو له هند په کابل کې د واسي روغتون جوړولو غوښتنه وکړه. دوی له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې د هند مرستو په کتو دغه چاره هم ممکنه بولي. مدني فعالان وایي په کور د عصري روغتون له جوړېدو سره به افغانان اړ نه وي چې د درملنې لپاره نورو هیوادونو ته ولاړ سي. دغه شمېر مدني فعالانو لومړی د سلما بند چابهار ملي شورا لپاره نوې ودانۍ، چورلکې او د هند نورې مرستې وستایلې. مدني فعالان وایي د افغان ولس لویه غوښتنه همدا ده چې په کور دننه عصري روغتون ولري او هند په دې برخه کې آزاد لاس لري. موږ یوازې د هندوستان له هیواد نه یوه غوښتنه لرو که چېرته
وکولای شي او د دې وروختون په افغانستان کې جوړ کی چې زمونږه ناروغان چې د هندستان د تک د ټیکټ د تیاری په هغه امکانات نه لري او اقتصادي وضعیت ضعیفه ده نو هغوی لنډ پاکستان ته ځي او هلته هغوی پرې کله لارې بندې کړي هغوی کله دروازې وتړي هغوی نو په دې اساس له اړتیا نه زیاته اړتیا ده یو ښه روغتون ته چې هغه د هندوستان باندې یو دوست هیواد کولی شي چې په افغانستان کې جوړ کړي. دغه شمېر مدني فعالانو هند د افغانستان هغه ګاونډیو سره پرتله کړ چې له هند نږدې او ګڼې کلتوري اړیکې هم ورسره لري. دوی په دغه پرتله کې هند تر ډېرو ښه او د افغانستان ستراتیژیک ملګری وباله. هندوستان یکی از دوستای ستراتیژیک مردم افغانستان به شمار میره. از همکاری دوستی هندوستان بسیار راضی هستیم. هند له دې وړاندې ژمنه کړې چې بیا هم ورته مرستو ته ژمن دی. په ځانګړې توګه د سلما په څیر پروژې به په ختیځ کې هم پلی کړي. او اقتصادي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست او دا هم اقتصادي خبرونه. د یوې څېړنې موندنې ښیي چې د افغانستان د کانونو ډېره برخه عواید زورواکي او وسلوال لاسته راوړي. نړیوال څېړنیز بنسټ ګلوبل ویټنس په یوه څېړنه کې لیکلي چې د بدخشان د کانونو پر سر د اقتصادي مافیا سیالۍ نامتجانس ایتلاف رامنځته کړی چې یو شمېر جپوړي چارواکي هم پکښې شریک دي. د یاد بنسټ په څېړنه کې افغان دولت د دې لوبې بایلونکي پیژندلی چې لږ تر لږه په تیرو لسو کلونو کې $100 میلیونه زیان کړی دی. یو نړیوال څېړنیز بنسټ ګلوبل ویټنس د افغانستان د کانونو په اړه څېړنه کړې ده چې تر ډېره د کانونو عواید او ګټه د زورواکو او وسلوالو مخالفینو لاسته لویږي. د دې څېړنې ترسره کوونکی سټیفن کارتر وایي د افغانستان د کانونو له ناقانونه استخراج نه تر لاسه کیدونکي پیسې تر نشه یي توکو وروسته د وسلوالو مخالفینو د تمویل دویمه سرچینه ده. د څېړنې د موندنو له مخې د افغانستان کانون اوس مهال د جګړې په مستقیمې سرچینې او د وسلوالو د تمویل پر سرچینو بدل شوي دي. یاد بنسټ وړاندیز کړی دی چې افغان دولت دې په لومړي ګام کې په دغه لوټ تالان کې تورن کسان تر عدلي تعقیب لاندې راولي، د کانونو د لیږد لارې دې کنټرول کړي او د کانونو په برخه کې دې نړیوالو شرکتونو سره قراردادونه وڅېړي. دغه بنسټ د افغانستان له نړیوالو ملګرو هم غوښتي چې د افغانستان د کانونو استخراج روڼتیا دې له افغانستان سره د خپلو مرستو مهم لومړیتوب وټاکي. سټیفن کارتر لیکلي چې د افغانستان له کانونو نه یوازې طالبانو په 2014 کال کې نږدې $1 میلیون لاسته راوړي دي. دا اندازه په 2015 کال کې له $1 میلیون څخه $4 میلیونو ته لوړه شوې وه. یاد بنسټ د افغانستان د کانونو ناقانونه استخراج په اړه ویلي که افغان دولت خپل کانونه د وسلوالو او زورواکو له منګلو وژغوري، لرې به نه وي چې افغانستان به ډېر شر له اقتصادي کلابندۍ وژغورل شي. بهرني خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست او دا هم بهرني خبرونه. نن دوشنبه د 1430 هجري قمري کال د رمضان مبارک لومړۍ نیټه ده او د روژې لومړۍ ورځ ده. سعودي عربستان تېره شپه اعلان وکړ چې سپوږمۍ لیدل سوې او د سر له ننه د افغانستان په ګډون د نړۍ د ګڼو اسلامي هیوادونو میلیونونو وګړو روژه نیولې وه. له دې سره د امریکا، بریتانیا او کاناډا په ګډون د بیلابیلو هیوادونو مشرانو د روژې په اړه د مبارکۍ پیغامونه خپاره کړي دي. نن دوشنبه د 1395 هجري لمریز کال د جوزا 18مه د روژې مبارکۍ لومړۍ ورځ ده. د امریکا، کاناډا او بریتانیا په ګډون د نړۍ د ځینو هیوادونو مشرانو د روژې په اړه د مبارکۍ پیغامونه خپاره کړي دي. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر په خپل پیغام کې ویلي چې روژه مسلمانان او انسانانو ته د یو بل پر وړاندې د مسؤلیت احساسولو درس ورکوي. د امریکا د خلکو او د متحده ایالاتونو په ټولو 500 ایالاتونو کې
د میشتو مسلمانانو ټولنو په استازولۍ د امریکا او نړۍ مسلمانانو ته د سوکالۍ هیلې وړاندې کوم. روژه مبارکه دا هغه میاشت ده چې مسلمانان باور لري چې قرآن کریم پکې پر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی. باراک اوباما وایي قرآن کریم انسانانو ته د یو بل او خدای پر وړاندې د خپلو مسؤلیتونو د پیژندلو درس ورکوي. د کاناډا لومړی وزیر بیا روژه انسانانو ته د صبر، زغم، فداکارۍ او یو بل سره د مرستې پیغام بولي. سلام علیکم. Today, Muslims in Canada and around the world. سلام علیکم. نن د کاناډا او د نړۍ نورو هیوادونو مسلمانانو سږ کال لومړی روژه نیولې ده. روژه د عبادتونو او روحي تسکین میاشت ده. روژه د اسلام له پنځو بناو څخه د یوې مهمې بنا په توګه مسلمانانو ته دا فرصت ورکوي چې له خدای جل جلاله سره خپله ژمنه تازه کړي. دا میاشت انسانانو ته د یو بل په وړاندې د صبر، زغم، فداکارۍ او مرستې فرصت هم ورکوي. د بریتانیا لومړی وزیر ډیوډ کیمرون بیا په خپل پیغام کې د داعش د جګړو له کبله له بې ځایه شویو مسلمانانو سره د مرستې وړاندیز کړی دی. راځئ په دې روژه کې د جګړو له دغو قربانیانو سره د مرستو ژمنه تازه کړو. راځئ په ګډه په روژه ماتي او نورو ټولنیزو غونډو کې ګډون وکړو. راځئ خپل ګڼ ملتي او ګڼ مذهبي ډیموکراسي ولمانځو. د بریتانیا او نورې نړۍ خلکو ته د روژه مبارک وي. که څه هم په سعودي عربستان کې د سپوږمۍ له لیدل کېدو سره سم نن د افغانستان، مالیزیا، یمن، لبنان، قطر، کویت، مصر، متحده عربي امارات او فلسطینو په ګډون په ګڼو اسلامي هیوادونو کې روژه وه، خو پاکستان، ایران او څو نور هیوادونه به وروسته اعلان وکړي چې روژه کله پیلوي. او دا هم د دې مهال سپورت خبرونه. د ننګرهار او خوست د هاکی ولایتي لوبډلو لومړي مقامونه وګټل. د ننګرهار د هاکی لوبډلې د هاکی په ټاکنیزو سیالیو کې د نویو ځوانانو په برخه کې لومړی مقام او د خوست لوبډلې د ځوانانو په برخه کې لومړی مقام وګټه. ماشاءالله ځوانان هم ډېر تمرینات کړي او موږ هم ډېر کوشش کړی چې راغلو دغه مسابقه ته. موږ اول مقام د ځوانانو په دغه باندې اول مقام ننګرهار ته راخیستی. خوست کې زیات تمرینات دي لپاره کړي وي. انشاءالله په راتلونکي کې بیا چې ژر شنه وروسته جوړېږي بیا به موږ توانېږي چې د کابل الف لوبډل څخه بیا موږ خپل مقام ترلاسه کړو. د هاکي ټاکنیزې سیالۍ درې ورځې وړاندې د بدني روزنې په ریاست کې پیل شوې وې چې د پنځو ولایتونو او په پاکستان کې افغان میشتو لوبډلو پکې برخه اخیستې وه. د دغو سیالیو د ځوانانو په پایلوبه کې د خوست لوبډلې د کابل الف لوبډلې ته ماته ورکړه او د ننګرهار لوبډلې د نویو ځوانانو په پایلوبه کې د نورستان لوبډله د ماتې سره مخ کړه. د دغو سیالیو په پایغونډه کې د ځوانانو چارموین کمال سادات او د المپیک چارواکو ګډون کړی و چې په لوبغاړو او د هاکي فدراسیون په مشرتابۍ ستاینلیکونه او مډالونه وویشل. د هاکي د دغو درې ورځنیو ټاکنیزو سیالیو څخه 22 تنه د ځوانانو او 22 تنه د نویو ځوانانو د ملي لوبډلو لپاره غوره شول. د لومړی ځل دی چې په افغانستان کې د هاکي سیالۍ په لویه کچه ترسره شوې. د لومړي ځل لپاره په متحده عربي اماراتو کې د افغانانو ورزشي میله جوړه شوه. دغه سیالۍ په اماراتو کې د افغانستان د قونسلګرۍ په مرسته جوړې شوې چې لیدو ته ګڼ شمېر مینهوال ورځي. په متحده عربي اماراتو کې افغان کونسلر عبدالصمد افغان وایي لوبو او ورزش په افغانستان کې په ملي یووالي مثبت اغیز کړی، نو ځکه په اماراتو کې د افغانانو ترمنځ ورزشي میله جوړه کړه. د سولې او د امن او د ورورولۍ یوازینۍ لار چې دغه هم دا سپورت دی، نو ما هم دلته دا کار شروع کړو. انشاءالله چې دلته میشت افغانان دي، هره میاشت به موږ دا رقم تورنمنټ جوړو او یو قوي ټیمونه به په فوټبال او په والیبال او په کرکټ کې جوړو. د نورو دولتونو سره به موږ مقابله کوو. د سیالیو تنظیمونکي وایي په دغو سیالیو کې د کرکټ، فوټبال او والیبال لوبډلو ته ځای ورکړل شوی چې د کرکټ لوبډلې د نوروز منګل، نبی ساحل او سمیع الله شینواري په نومونو نومول شوي. همدارنګه د فوټبال لوبډلې هم د افغان پیاوړو لوبغاړو فیصل شایسته، میرویس فقیریار او نورو نوموتو لوبغاړو په نومونو نومول شوي دي. د کرکټ د دریګونو سیالیو دوهمه لوبه د استرالیا په ګټه تمامه شوه. د دریګونو سیالیو په لړ کې دوهمه لوبه د استرالیا او ویسټ انډیز ترمنځ شوه چې په چای د استرالیا لوبډلې وګټله او د تو په چونې پریکړه وکړه. ویسټ انډیز په درې دېرش اورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 116 منډې وکړې او د 118 منډو کوچنی هدف یې د استرالیا لپاره ورکړ. د ویسټ انډیز په توپ وهونکي کې چارلس 22 او بریتویټ 21 منډې وکړې. د استرالیا په توپ چونکي کې زمپا او لاین 3-3 او سټارک 2 لوبغاړي وسوځول. استرالیا په شپږشتم اوور کې د څلور لوبغاړو په سوځېدو سره ټاکلې هدف پوره کړ. د استرالیا ډیوډ وارنر چې د توپوهنې پایل ته راغلی و تر ګټې ونه سوځېد او 55 منډې وکړې. عثمان خواجه بیا د استرالیا لپاره 20 منډې وکړې.
د ویسټ انډیز په توپ چونکو کې نارین د استرالیا دوه لوبغاړي وسوځول. د لوبې غوره لوبغاړي لاین وټاکل شو چې په لس اورونو کې 29 منډې ورکړې او درې لوبغاړي وسوځول. د کرکټ د درې ګونو سیالۍ په لومړۍ لوبه کې ویسټ انډیز افریقا ته ماتې ورکړې وه. له خپلو ټولو همکارانو څخه په مننې سره دا او تر دې مهاله زموږ خبرونه تاسو له متیانه مننه کوم. تر بیا دا